قابل احترام معزز مہمانان عظام، اوزماد اسلام قدر من و عزت مند مسلمانان ورنو، تاسو دلوان دے دا قرآن عظیم الشان لغن دیسا او دا امام الانبیاء فخر الرسل امام الانبیاء شفیع المذنبین رحمت للعالمین ساقی کوثر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مبارک ملغلرنا یو دو حدیث پاک ما تلاوت کل لگ وقت مختصر الفاظ کہ اللہ رب العزت ماغنی گناہگار تا دا صحیح وینا تاستا صحیح اوریدو او بیا مونگ ٹولو ٹولو تا صحیح صحیح دا عمل کلو توفیق دیرا نصیب کی. عزت مندو، دی دنیا تا دا انسان دی او مقصد دا پار راغل دے دا اللہ ذل جلال پا دے مخلوقاتو کی اس شے بے مطلب انشتے خام خاد سکار دا پار اللہ ذل جلال تا انسان را پیدا کرے دے. ار یو شے چا اللہ پیدا کرے دے انو اللہ تعالیٰ دا سکار دا پارا دا سا مقصد دا پارا بے مقصد اس شے نشتے. دا بعد سیزونو پا مقاصدو باندے با منگ پوئی گو دا بعد پا غیبا نپوئی گو حکم منگ پہ نپوئی گو دا مطلب نہیں چھے دے سا مطلب نشتے دا با منگ نپوئی گو. دا انسان عقل محدود دے او دا اللہ ذو الجلال قدرتنا لا محدود دی، دا اللہ ذو الجلال علوم لا محدود دی. نو اللہ تعالیٰ چھے سم دی دنیا کے پیدا کری دی سزا منگا پا عقل فکر او پا نظر او پا پوہ کے راضی او حاغا چھے نرازی دا ٹول اللہ تعالیٰ دا سکار دا پارا سا مقصد لا پیدا کری دی. خدور ادا چھے دا نظام چھے اللہ ذو الجلال چلی دا اسمانون او دزمک نظام چھے چلی گی دا دور خکولی خکولی دا سمرا غٹ غٹ سیزونا چا اللہ پیدا کری کا غرون دی کدا زنگلی دی کدا سمندر دی او کدا اسمان دی او کزمہ کدا ستوری دی نور سپوگمائی چی یو نور سمرا دی سحد یو اللہ تا معلوم دی یو یو سیارہ سمرا سمرا دا نو دور خبر دا چی دا ٹول پا ٹول باندی دی انسان دا پار اللہ ذو الجلال پیدا کری دی دی انسان خدمت کئی دی انسان دا پار اللہ رب العزت پیدا کری دی سد انسان سا خدمت کئی دے انسان سب بل قسم خدمت کئی خو ٹول دی دا خدمت دا پارا او انسان اللہ ذو الجلال سد پارا پیدا کرے دے اللہ رب العزت انسان دا خپل ذان دا پارا پیدا کرے دے دا خپل محبت دا پارا پیدا کرے دے دا ٹول سیزونا بہتر شے دا ٹول سیزونا آلا او بالا شے دا محبت دے محبت ببیا دا چا سرکے دا بدا اللہ سرکے سنگ بے کے نو دا اللہ ذو الجلال سر محبت کو دا با پا طریقہ دا پیغمبر وی دا اللہ دا پیغمبر سر با محبت کے دا با دا اللہ سر محبت وی نو انسان اللہ ذو الجلال دا خپل محبت دا پارا پیدا کردے او اللہ تعالیٰ ہم پا دے خپل بندہ باندی دیر زیاد مین دے دیر مہربان دے دیر زیاد اللہ ذو الجلال رحیم کریم دے دا یو مور محبت سمر اندازہ کے دا خپل بچی سرہ دا مور محبت یو پا او یا چند باندے سیوا شیدینم سیوا اللہ رب العزت دخپل بندہ سر محبت کئی اللہ تعالیٰ پہ باندے مہربانی کئی رحم و کرم کئی اللہ تعالیٰ دے انسان دا ہر قسم دد خواہشات و دد جذبات و او دد ضرورتوں او دد چس دغ راضی داغ پر اللہ تعالیٰ خام خاص انتظام کرے دے قدرتا خوراک ضرورت تنو اللہ والا خوراک پیدا کرے دے قدرت دا مزی اغستو ضرورت تنو اللہ تعالیٰ دا مزی اغستو دا پاروتا رنگ پرنگ سیزونا میوی والا پیدا کری دی سندرائی والا پیدا کری دی زنگلونا اونی بوٹی والا پیدا کری چا غد اغی کے مزا اغستل ہمشتا او دے انسان نورم ضرورتون پائی کی حل کی گی برابر کی گی نو دے انسان دا ہر یوشی اللہ ذو الجلال انتظام کرے دی خود انسان نا اللہ ذو الجلال یو تقاضا کئی یو مطالبت نا کئی او وقت دا کئی چھ انسان تا زما دا رضا خیال ساتا تا بس زما بندشا پا صحیح معنو کہ دا اللہ ذو الجلال بندشا او بندہ وی دیتا چھ بندگی وی دیتا چھ دا اللہ ذو الجلال دا حکم تابیداری کہ اللہ تعالیٰ سنگ حکم کئی تا آقا منل تا تیار دیتا وی رکی گی او دا منل با پا طریقہ دا پیغمبر باندی کی گی او دا طریقہ دا پیغمبر با منل کی گی خوب پا محبت سرا
خپ شوق سرا پمین سرا بدغه منل کې نو دیتا ال منل ویل کیږي کچره دغه منل تو کې او محبت پکې ني عزت مند دغه منل منل نه دي منافقان منل کړی دي خو محبت پکې نو نبی علیہ السلام سرا په سب کې بولاړو نبی علیہ السلام پسیب په سب کې ولاړو او په پدغه کې په مسجد نبوی کې په سب کې نبی علیہ السلام پسیب ولاړو خوش شکل او پوزیشن میں ډیر خپل دی د نیکانو خلکو جوړ کړو خستګیریم پرې خوده وی کله خپل ډیر دغه برابر کړو خو عزتمند او دغه عمل الله ذل جلال تا منظور نو خوخ نو ولی نو ځکه چې هغه منل کړی دی خو په طریقه د محبت سره نه دی کړی په شوق سره او په اخلاص سره او خاص د الله په مینا کې د الله د پیغمبر په مینا کې منل نه دی کړی صرف دې لپاره کړی چې خلکو یې چاو دې مسلمان دی دې لپاره کړی چې رزه مسلمانانو په ټولګي کې دې حساب شم نو الله ذل جلال ته دا غیغه منل منظور نشو غنی مزونه کړی دی که نبی علیہ السلام سره جهادونو کې شریک شوی دی نور خخ کارونه کړی دی خدا دا مطلبی شی پکې نو محبت پکې نو مسلمان وای هندو ستړی او خدای ناراضا هندو کزان ډیر ستړی کې په عبادت باندې مزونه وکي تلاوتونه وکي عبادتونه وکي ډیر سو کی محترم روجی اونیسی اللہ تعالیٰ ته خوشحالی گی نہ زکا اللہ رب العزت دے دا محبت لاس نہ دے ور کڑے دا اللہ دا وحدانیت قول نہ دے کڑے یا صاحب او ډیر لوی بزرگ انسان پیر ذوالفقار صاحب هغه یو خبره کئی وہ یو انگریز را سره ملاو شو او انگریز را ته وای چې دا را ته وایا چې کچری او سړی کلیمه وای او نور د نیکای اس کارونه کی نو د تبدا کلیمه سے پیدا ور کی وی ما ورته چې او کله بوله پیدا ور کی سب پیدا ور کی نو دې بد ما ورته وی دې بد خپل بد او ملون سزا سکلو پر جهنم ته خلاړ شي بشکا دې به جهنم کې سزا و سکی ډیر زمانه تیری ګر سور وخت تیری کی تیر بشي خو یو ورځ بدا سراشی چې دې بد جهنم نه د کلیمه ویلو پوا جوان دی د کلیمه ویلو پوا جوان دی دے بد دی جہنم نروزی چہ دا اللہ دا وحدانیت اقرار کڑی دا اللہ یو والے منلئی او کلمے پرشتیا ویلی نو کل بدے دی جہنم نروزی کچی کلمے ویلی دا وی اگر آتوی چہ خا یو بل خبر یو بل تپوس کوم وی ما وی چہ ہاں وایا وی راتوی چہ کچری او سانے دے چہ کلمے ندہ ویلی او نور طول جون دیر دنے کائی تیر کڑی دے عبادتو نیم کڑی دی خدمتونه هم د خلکو کړی دي خلکو سره امدادونه هم کړی دي کلی لارې جوړې کړی دي نیرونه او لختی جوړ کړی دي او کنستری دي کویان یې کنستری دي خلک ته وبس کی خلکو سره امداد کوي پیسې ورکوي غریبانانو لا او د وړو د نور سره داسې زونه ورکوي کپړې غجزان لا اخلي د یتیمانانو د کونډو ډېر زیات خیال ساتي او د ژوند په دې عبادت کې او په دې خدمت کې او په دې نیکو کارونو کې تیر شو او د دنه هیڅ قسم تکلیف چاته نه رسیدلې خدا دې چې کلمې نه دی ویلې مسلمان شوی نه دی انو د ته بد خپل نیک عملونه څه پایده ورګي وی ما ورته چې نه وی هغه خاندل چې عجیبه غونې قانون دې ستاسو د شریعت د مسلمانای ده لکه ټول عمر یو سړی نیکي وکړه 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 نو که کلمې ډو نه وینو نیکي خو یې کړی ده کنه نو اولې د ته نیکي پایده نه ورکوي وی ما ورته وی چې زه تا ته یو خبره کوم په هغې به پوه شي وی چې ښه وی ما ورته وی چې یو سړی دی چې هغه صفر ولیکي او ورسره بل صفر ولیکي او ورسره بل صفر ولیکي او صفرونه ګیر داسې یو لوی کتار د صفرونه ولګی او خدای دې سر ته ورته انسان نه لیکي نظر ته به دا سپرون دې سپرون نه څه جوړیږي که دا یو لس سپرونه شي نو دا به دا که صفر وي او د صفر مانا صفر د صفر مانا هیڅ شی نشته نو که شل سپرونه ولیکئ خو چې مخې ته ورته انسان نشته نو دغه سپرون نه څه جوړیږي نه یو ایک دی ولیکه ورسره د یو صفر وکړه نو چې ایک دی ولیکو نو ایک دی او چې ورسره د یو صفر وکړه نو بیا دس شو او چې ورسره د بل صفر وکړه نو سو شو نو کدی وسره بلو کنو ایک ہزار شو نو کو وسره دی بلو کنو دس ہزار شو نو کو وسره بلو کو مثال په تور داسې پیدا انو ایک لاکھ شو اکدی بلو کنو دس لاکھ شو اکدی بلو کنو ایک کروڑ شو
زپ خوچ صفر کے نو یو غٹ عیسا پکی سیوا کی گی نو اگوی چاو نو ما وقتوی چا کچر دی صفرون سر ایک نیو ستی جوڑی گی ویچ نا او چا داگا صفرون سر ایک شنو بیادا ہر صفر نس جوڑی گی ویچ او دیر ستی جوڑی گی ما ورطوی لن بے بدا اللہ ایک لگے ایک بلگے چا اللہ ایک تے یو دے نو بیا و سر صفر لگو معمولی گنتی عبادت کوا اگا بتالا اللہ پاک یو پا لس باندے بدلائی یو پا شل بیدل بدلائی یو پا سل بیدل بدلائی یو پا وسوا یو پا سوار لسوا یو پا شل لکا اللہ ذل جلال بستا اخلاص تا گوری چی صفر لگین و سر بسیوا کی گی چی صفر لگین و سر بسیوا کی گی خو کچری تا ایک نی لگو لے نو صفر جمع صفر انو مساوی صفر نو صفر سر صفر لگو نو سخوتی جوڑی گی نا کنا نو دک کشانتی مخترم لنبے بدا اللہ ذل جلال دو وحدانیت اقرار کول پکاری او دا سے اقرار بکے چھے اقرارم باللسان و تصدیق وائی و تصدیقم بالقلب پڑی خلب وائی چھے اللہ یوی و صرف پا خلب نوائی دن نیو شیف روت تے او وڑو کے انہیں ٹوٹا دا اغب پدی قائل کے دا غین اب ہم دا خبر و باسی چھے او دا زمان دی جبی سوبی دا ٹکوی زمان دا مسئلہ دا زمان دک کا خبر چھے اللہ اک کی او ذات تے دا با پکی ورنن با سے پدی رکی دا با وائے ام بے پخلو وائے ام بے پزلو وائے نو چھے دا دے پدی رکیم امان اللہ چھے اللہ یو دے او دا سی یو دے چھے پخپل یو والی کی کامل و مکمل دے اچھا تے ضرورت نشے اللہ الصمد اللہ ذو الجلال بالکل بے نیاز دے نی انسانانو تا ضرورت شتا نی پریانو تا ضرورت شتا نی پرشتو تا ضرورت شتا نی اچ نی زناورو تا ضرورت شتا اچھا تے دے اشی ضرورت شدی تا ویلی شی سومد او دا سی چی اچھا تے ضرورت نی اشی تے ضرورت نی اگا سوک تے ایو اللہ ذو الجلال دے نو دا تا ویلی شی سومد او اللہ ذو الجلال سومد ذات تے او منگا او تاسو دا تمام مخلوق که انسانان دی که پریان دی که پرشتی دی او که اگا زیروخ تی او که غیر زیروخ تی که زناور دی او که خشرات تی او که مارغان دی اگا طول اللہ تا مختاج دی منگ اللہ تا مختاج یو دا سی شینشتے چھ منگ اللہ تا پائی که مختاج نیو منگ پا خوراک کی چھوگی شنو خوراک کی مختاج یو چھ خوراک اکنو پازمیدو کی مختاج یو چھ عظم شنو پا خارجیدو کی اللہ تا مختاج یو کو بنسکو نو مختاج یو چھ تگی نو مختاج یو چھ ویسکو نو ازمیدو تے مختاج یو چھ حضم شنو بے وطو تا مختاج یو دا سی خوب راتلو کی مختاج یو پا خوب لو کہ اللہ تا مختاج ہے کہ سڑے نو خوب نورزی بیا دے تاویگی را تاویگی نو اللہ تا مختاج ہے پا یار دا سے کم شہد ہے چھ منگا مختاج ہے نیو پاری اوشی کہ اللہ تا مختاج ہے او اللہ من تا پسکی مختاج ہے دے اللہ فرمائے اللہ غنی ذات وانتم الفقراء تاسو فقیران یہی فقیران مختاج تا وی ضرورت من تا وی اللہ وی زم غنی ذاتم بے پروازاتم او تاسو پروادار یہی مطلب دا تاسو بدار یہ اسی پروا کا ویزا کہ تاسو مختاج ہے اللہ تا نو ایک پا وسر اول لگے نو بیا چا وسر چا تا دا خبر پا دی خلو اکلا او دا دی پا دی زلکیم امان اللہ نو عزت من دا اس بستا نیت چا پا دی رکی دی تیر شدنے کا اختیار خیال لے پا دی رکیم راگ چا دا کار خد پا کار دے اللہ وی پا دی رکی دی تیر شو اجر با پی درکوم لا کڑ دی ندی اجر با درکوم کچھ ایک تے نو لگو لے نو پڑکے نہ کدی اوکم دنے کائے کار نو اجر دتا نہ ملاوی گزا کچھ ایک تے وسر نہ دے لگو لے خبری تمو خیال لے نوڑن بے خود اللہ او دا خبر ام دا چھ اللہ ایک دے خدا سے ایک چھ یو والد اللہ ذو الجلال تسلیم کو او دے منو نو بیا دا غی نپستا دا اللہ رب العزت چھ دا قدرت تے او منو دا اللہ طاقت تے او منو دا اللہ صمدیت تے اومنو دا اللہ ذو الجلال مالکیت تے اومن خالقیت تے اومن چے دا دے تمام مخلوق پیدا کون کے ایک ہی او اللہ دے او بیا دار اومن چے تمام مخلوق مالکم ایک ہی او اللہ دے مالک خو پی جنے کنا دا دے کور سوک مالک تے پلانے دا دے پٹی سوک مالک تے پلانے دا دے ساروی سوک مالک تے پلانے نو اگر دا دے کور مالک دا کور مالک تے کدے روانے اختیار دے کئی خرسائی اختیار دے کئی جارکائی اختیار دے او کہ اسے دغسی پریدی میراد اختیار دے کچاتے بخی اختیار دے
او سوک دام نوی چی دادے بد کئی بھائی خپل کور دے چی سو اثر کئی نو مالک دے تو وئی ساروے دے ستا گوئے دے او تی مالکی خرسے ٹھیکتا او تی چالا ورکے چی کار پہ اوکا ٹھیکتا ہے بکے او بخی وتا ٹھیکتا او مثال پتور علالے ہم ٹھیکتا تو مالکی کنا اس قسم پتا بانے دے خبر سوک بد نہ ہوئی چدا دا بد اکلا دکتا مالک اغسطہ مملوک تے نو مالک دا ٹول سزن سوک تے اللہ دے ام خالق اللہ دے او ام مالک اللہ دے نو چی خالق اللہ شو مالک اللہ شو او بیا دا ٹول سزن پالون کے سوک تے دای دا خوراک ورکول سکاک ورکول جامع ورکول بچی ورکول کور ورکول دا دای بیمارول دا دای لصحت ورکول دا سس چی دی دای لسا ورکول اکسیجن ورکول دای لہوا پیدا کول اکسیجن پیدا کول اوبا پیدا کول اوبا ورکول خوراک زرغنول لویول او ورکول دا ٹول پٹول بیا اللہ پاک ولا دا انتظامم کئی اومی پیدا کو اومی مالک تے اومی رازق تے دام شوا نو سب کار دا سڑے بیا دا چا مدی ہوئی چا پیدا چا کڑی او مالک تے سوکتے او پالی دی سوکو نو مدی اولی دا بلچاوائے مدی اولی بلچاوائے نو مالک تیم اللہ دا رازق او خالق تیم اللہ دے نو عزتمند نو پکار دا دا چھ مدی امداغی اللہ ہوائے پکار دا چھ ذکر امداغی اللہ ہوکے عبادت امداغی اللہ ہوکے او دا سے پشوک و محبت سرے ہوکے لکا سرے چھ دا خان نو کری او دا آغا کار کئی خو لکا آغا درد اخلاص نکے نو آغا خان و توی دا خپل دیاری دی واخلا بیا مرا زمات ضرورت نشتا زکه چې یاره ته خو هر وخت داسې پړسېدلې او تا دا کار ته خو داسې کوې چې بس ته بوایه که نه څوک در باندې په زور کوي چې نه شي کولی زه به ته به بل نوکر ونیسم حالانکه هغه والله کار کړی دی خو دړه په شوق سره یې نه دی کړی دړه په مینه سره یې نه دی کړی نه کړی دی کشر ته چې مشروعی ده که پلانې دا پلانې کار وکړه هغه وایي خی کوم بیا ورته یله که لاړ شه که نه دا یا مور زوی ته ووایي ته وکه دکان ته لاړ شه پلانې شه راړه سودا راړه سبزي راړه هغه وایي ښه راړم بیا ورته یې راړه انو تی راڑم ناو پس را پاس پاسا کنے راڑا کنے تولی نراڑی نو دے پاسی او سٹو گرے روان شوی خر آلم کنا نو آگا چی راڑی نو ام و تاغا مور و یاسی نو مر شوی بے تبا سوائے لکس احسان مور نمانی کار خدمتی ولو کو خبری ولو منلا منلی اکڑل خودلو پشوک سرے انکڑل نو مور آگا احسان دا بچی و نمانوی دا تس کیا دا تا خواسی پڑ سی دلے تا خوچا پزور راخ کلے اچھے وہ تو دو کا بچے دا ٹماٹر راڑا ادے تے خبی بھی یا خام یا بس دو کی پمن ڈالر سے راڑی نو مہر راجختم کی شاہ بس بچے او مگر یو خبر ادا خوچ پ طریقے دا محبت سر او منلا نو خوشحال ہم شادان سر جختم کو او چ پ طریقے دا دغ سر او منلا نو غ منل یو کلو خواگی کی دا خون دینشتے دغ شان اللہ پا کوئی خبر ب منی خو پ شوق سر بے منی پ محبت سر بے منی یا اللہ ستا محبت خو گران دے تا سر با محبت ز سنگ کم زا جس فقیر بندیم تا خالق مالک یہ تا سر با سنگ محبت کم اللہ پاک وی تا ما سر دا محبت دا کولو پارا ما تالی یو شخصیت درو لے گا ما تالی یو پیغمبر درو لے گا او اگر دا سے دے چی اگر امام الانبیاء دے اگر دا سے چی تمام مخلوق چھے دا تمام مخلوق دا پار رحمت تے اللہ ذوالجلال فرمائی الحمدللہ رب العالمین اللہ رب العالمین دے وما ارسلناک الا رحمت للعالمین او نبی علیہ السلام رحمت للعالمین یہ اللہ رب العالمین دے او نبی علیہ السلام رحمت للعالمین دے اللہ رب العالمین دے او نبی علیہ السلام رحمت للعالمین دے نمائیو پیغمبر در لے گا چاہا لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم الله ذو الجلال فرمائي ما يخصان کرده پا مؤمنان بانده الله تعالى طول مخلوق ندهات کرده گنه نو يخصان ده الله تعالى پا تمام مخلوق بانده ده خو نبی علیہ السلام خو الله تعالى صرف مؤمنان یاد کل ده ولی زکا چه مؤمنانو ده يخصان من لده کنه کافر ندے منلے نو اللہ ذل جلال پا غیبان اس بادنن کئی اللہ تعالیٰ صرف مومنان ہوتا وئی
لقد من الله على المؤمنين اللہ تعالی وہی ما احسان کرے پ مومنان باندے اذ بعث فیہم جما پدئی کہ ورلی گ رسولا من انفسہم یو پیغمبر ددئی د نفسنا ددئی جد جنسنا فرشتن دا گنے نو دے انسان تعلق بور سرا گرام ہو پیرے نہ دے گنے دے انسان تعلق بور سرا گرام ہو اللہ وئی ما ستا سود پارا تا تا سود جنس نہ پیغمبر درولے گا او دا سے پیغمبر میں درولے گا عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم اللہ وئی چت پکم شیبان تکلیف کی گی او تپ درد بنے گی تپ خپا کی گی نو خپا شیبان ڈیر خپا کی گی اگ پاگ بان ڈیر زیاد ہری سن والی کم پتا سو بان ڈیر رسناک تے ڈیر دا شوق دے دے محبت دے دے خیال دے دے کوشش دے دے منڈا دا دے دو دے دا خیال دے چز مادا بندگ چز مادا امتیان دے دا اللہ دا عذاب نہ بچی رضا اش پہ دا سوچتے چھ دما دا امتیان دے جانم تلان نشی دائی دے دا اللہ دا غضب نہ بچی انو دائی او خیال لے او دائی سوچتے او دائی دعا گانی دی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی امام الانبیاء فخر الرسل نبی علیہ الصلوۃ والسلام کور تراغے طبیعت دا سے دیر مزیدار گن لے او دا سے دیر خناک گن لے او دیر پسر کے انو مالے مذر اکڑا ما ورتوی دا اللہ پیغمبرا ما تل گونے دعاؤں کا نبی علیہ الصلات والسلام دعا اکلا اللہ ذل جلال دے ستا مخ کی نی گناہوں نہ معاف کی اللہ دے ستا رات دن کی گناہوں نے ستا موجودہ گناہوں اللہ تعالیٰ دے معاف کی اللہ دے در نہ رضا شی اللہ دے عطا بخنہ کی انائے شبی فرمائی دا نبی علیہ السلام دعا یو ڈیر مزیدار انداز کے وا کل کل دے باد خلقو دا اولو یو خلقو یو خاص حالت وی اغا حالت کی چے کل دخلی نا خبر او دین و سا بیا خبر وی اغا بیا منظور وی اغا یو جوش کی وی یو جذبہ کی وی نوچے نبی علیہ السلام کم وقت کی دا دعا ما تا کول نبی علیہ السلام دیر سر کیو زب پوشم چے دا دعا بس قبول شوا او چے دعا قبول شوا نوچے او بندہ تا پتہ ہو لگی چے ما یو درخواستو کا اغا درخواست منظور شو نو چی حکومت منظور کی یو سڑے منظور کی یو سے بھی منظور کی انو دا سڑے سمر خوشحال ہوئی یو درخواست میں کڑو کہ خیر یہ منظور شوے دے دیر پتہ بھائی نو چی بیا دا اللہ پا دربار کی دا درخواست کی او مہر پہ نبی علیہ السلام لگئی او نبی علیہ السلام اللہ تور روان دی کی او خپ سر کے روان دی کی انو ستا یہ او دام دا تو پہ پوشی چی دا خبر او من لیشوا نو تبا سمر خوشحال ہوئی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرمائی وہی چکل نبی علیہ السلام ما تا دعا اکلان ما تے ہو کسم خوشحالی ملاو شوا وما دا ضرورت دمرا اندازہ کے خوشحال شو چہ دا خوشحالائی نا سے تاو را تاو شما سر میں پشا والو پا مخ کے میرا استا یو خواب الخوا کا گوا گا شما او دا دیر خوشحالائی نا دا خپل سر میں پا دی خپلا غیگا کرا کس کو پدې خپل جولای کې مې سر را کوس کدان ته داسې د ډېرې مینې نه د ډېر خوند نه د ډېر شوق نه داسې یو خوا بل خوا تاو را تاو شم دنده چې خوشاله شي او دې خاندي نو دې خندا سره کله یو پله واوړي کله بل پله او کله په شا لړ شي او کله چې ډېر سر کې راشن د خپل سر پدې خپل جولای کې را کوس کې داسې حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرمائی وئی مادا اخپل سر پر اخپل جولائی کے دان تراکس کو نبی علیہ السلام چراتا ہوں قتل نراتا وئی عائشی تجوڑی دیر خوشحال شوی تجوڑی دیر خوشحال شوی ماوی آو دا اللہ پیغمبر دیر خوشحال شم ولی زکا خوشحال شم چتارا تا دعا اکڑا او زما پوخ یقین دے چھ دا دعا اللہ تعالیٰ قبول اکڑا انو زکا دمرا خوشحال ما عائشہ بھی فرمائی نبی علیہ السلام را تو فرمائل چھ دا دعا خود دخپل امت دا پارا روزا ند اللہ تعالیٰ نغوارم تا تمہیں اکڑن تا سمرا خوشحال شوی
او زه د خپل امت د پاره دا دعا روزانه د الله پاک نه غواړم. تاسې پیغمبر الله را کړی خو چاونه پیژندو چاونه پیژندو چې چاو پیژندو نو هغه پیژندو چاو پیژندو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیژندو چاو پیژندو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیژندو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابوبکر صدیق څومره زیات نبی علیہ السلام سره محبت کړی دی حضرت عمر څومره زیات د نبی علیہ السلام سره محبت کړی دی حضرت عثمان ابن عفان څومره محبت نبی علیہ السلام یو پیری تا د عثمان رضی اللہ عنہ کور تراته پس خبره باندې کور د عثمان رضی اللہ عنہ تر روان دی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ د هغه قدمونو مبارک ته ګوري او ګوري او ګوري ټول خلکو خیال عثمان صاحب ته چې دا دی ولې نبی علیہ السلام د خپل مبارک ته ګوري څه چل دی تپوس ته وشو وې ته د نبی علیہ السلام د قدمونو مبارک ته ولې ګوري ته ولې دې قتل حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ ورته وای چې کله نبی علیہ الصلات والسلام د خپل ځای نه را روان شو او زما کور طرف ته را روان شو نو مال یې ډېره مزه را کړې وه مال یې خوند را کړی نو ما یې قدمونه شمېرل ما وی چې زما تر کوره پورې نبی علیہ السلام څومره قدمونه واخلي نو چې څومره قدمونه نبی علیہ السلام زما تر کوره پورې واغستل د هر قدم په بدل کې به یو غلام آزادوم محبت جس کو کہتی ہے بڑی مشکل سے ہوتی ہے فقط ایک بار ہوتی ہے خلوصی دل سے ہوتی ہے محبت دی تو سور قدمونه به اغستی ته دې اندر دې نه را پور لړ ش سو قدمونه به نو چې در کور د نبی اسلام د عثمان رضی الله پور وسو قدم نبی اسلام اغستی د هر قدم په بدل کې به یو غلام آزادون په یو جهاد کې قیدیان رالل نو ابو سفیان هغه وخت مسلمان نو د اسلام غټ دشمن وو اغم په قیدیانو کې راغی یو صحابی دی غالباً حضرت حذیفه صاحب دی هغه وی د الله پیغمبره د دې ابو سفیان دپاره زه امان ورکوم نو که تاسو زما امان منظور کوي زه درته امن ورکوم امان ورکوم مطلب دا چې دی دته څه مو وایي حضرت عمر صاحب را پاسید وته یې د الله پیغمبره کستاسو اجازت دی ابو سفیان نه بزه سر قلم کم کستاسو اجازت دی بعد ابو سفیان نه سر قلم کم چې لغوندې د زړه ته مو داسې اخواله میلاو شي ځکه د ډېر زیات ظلمونه او ډېر زیاتې کړې مسلمانانو سره اسلام سره او تی ډېر دردمند کړې او خپه کړې نو کستا اجازه نو دغنی یا رسول الله اضرب عنق هذا المنافق دا به عمر سے بکل کل چې منافق به راګر کنو به پیغمبر د خدای پریمې د سر ته کټ کوم نو ابو سفیان چې راغی نو هغه یو صحابي وی دا ول امن ورکوم حضرت عمر سے بوته جی ماته اجازه ترا ک امن نه ما د اجازه ترا ک چې ستا په مخ کې سر وادو زما غدا ته تل دی کوم دل سلام امن ورکوم هغه وتا سره دغه شو هغه ورته وای وی دا حضرت عباس صاحب خا حضرت حذیفه صاحب حضرت عباس صاحب حضرت عباس صاحب چې د نبی د اسلام تر وی ما ته وی زدی ابو سفیان لا امن ورکوم او حضرت عمر صاحب ته وی زبته سر کټ کم نو چې عمر صاحب دا خبر وکړ نو عباس صاحب ته عمر ته د عباس نو سر کټ کې کدا د بنو غدی قبیله یو سړی وی نو بیا به داسې نو ویلی لکه دا د قبیله وه خو خودت دی یادې عمر وته عباس عباس ته چې مسلمان شوې
نستا پا مسلمان آئے بانے قسم دے چھ زد خپل پلار دے ایمان نزیاد خوشحالہ شوی تا چھ اسلام قبول کو تو مسلمان شوی زما دے قسم بھی پا اللہ بانے چھ پا غرض بانے زد دخپل سکا پلار دے ایمان راڑو نزیاد پتا بانے خوشحالہ شوی او دا زکا خوشحالہ شوی چھ ستا پا ایمان راڑو دے بانے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے زیاد خوشحالہ شوی او چھ سوک دا نبی علیہ السلام چھ نبی علیہ السلام پا کمشی خوشحالہ شوی زپا غیر خوشحالے گم نو ستا پا ایمان راڑو دے دم رزیاد خوشحالہ شوی دا تکمی خبری کے دور اندازہ کے حضرت عمر صاحب کے محبت ہو دمر اندازہ کی مینا ہوا یو پہ ریتا دشپی اغبا گش کو دشپی ہوا تو گش کئی پہ یو کور باندے ور اگے او پاگا کور کی یو زنانہ دا یو بائی دا او غد نبی علیہ السلام والسلام پہ اشاکو کی دا دیر لوی عاشقہ دیر زیادہ مینا ناکو نبی علیہ السلام سر دیر محبت ہو اغا دیش اکور سر تیرے ددا سے شپدا دکور نس آواز رازی ام دا غابای آواز رازی دو تا وق کے خود تا خصوبی دا خصو سوئی کہ وق کے خود اگی اشعار وی سغزل وی دور تبھی دور اڈبو چور اڈبو اشپ ہوتے رہو سار ور پسی لڑ نوری ہوتا اڈبو ابا رو ہوتا سو سوکھتی داد خدتے عمر رضی اللہ عنہ دور خلافت تے وتے عمر دے وی خامیر المومنین دے وی آو وے خا سنگ راغلے زما کسے لسنگ راغلے وے تا بیگا شپا کے سر دے کور کے سر اشغار وے لے کے دل سر شیرون وے لے کے دل آو تو آبائی و تو یاو آغا خما وی نورتا وی وی زا پیس لگ دیر پوشو ام خواہ ماتا بیا دوراو کا آغا ماتا بیا ہوا یا چدا تا سوی حضرت عمر صاحب داغی پا کسا کے لارا کے ناستے امیر المومنین دے ساڑھے بائیس لاکھ مربع میل بانی حکومت تے او پا لارا کے پخارو کے ناستے او بائی وطا کسا کے اولارا دا ویدا تسا اشخار وی ناغا بائی وطا ویدا اشخار خما دا نبی علیہ السلام پا حق کسا شیرون وی وی خسنگا وی علی محمد صلاة الابرار علی محمد صلاة الابرار صلى علیہ الطیبون الاخیار درود ندوی دلہ جل جلال پخوک پیغمبر باندی نیکان خلق وربانیم درود ندیگی قد کان صومن بکا بالاسحار یا لیت شعری ونما یا اتوار وطوی وی قد کان دغنی کان خلق چی دش پی پو اخ کی پا نبی علیہ السلام بائیں درود نلیگی نو درد بیارو جیم نیسی دا سی نیکان خلق دی چی نبی علیہ السلام بائیں درود نلیگی او درد بیا روجی نسی یا لیت شعری ون والمنایا اتوار هل تجمعنی وحبیبی الابر حبیب الدار هل تجمعنی وحبیب الدار وی ارمان دے چھ دا سی کچھر ماتا دا پتو لگے دا چھ مرگ برا شی خوبیا دا مرگ نا پستا بتا نبی علیہ السلام سر جنت کی او دا شی افسوس چھ ماتا سوک دا ہوئی وی دا ما دا اشخار وی نبی علیہ السلام نجودا شویو اگران اللہ غست دے او ظلم درمن دے نو دشپی چھ خلو کدشی نوزا آغا یادون او آغا پسی اشخار ہوا
حضرت عمر صاحب ته جو قتل لارا کې ناشته او سر حقیقت ځوند چې بای وته قتل نه حضرت عمر صاحب د سترګو نه لکه د باران په شان اوخ کې روان سترګې مبارکې داسې سری دي او هغه دی نه راپاسېد او کور ته راغې او څو ورځې د هغې د لاسه هغه بیمار پروت و. بیا دوره حتی نبی علیه الصلوة والسلام باندې مین وو. نو محترمو سر کې ما یو خبره کړې وه تاسو ته چې د الله ذوالجلال حکم منل دي په طریقه د محبت سره منل دي، او د الله حکم منل په طریقه د محبت سره هغه دا دی چې د پیغمبر سره محبت وکړي، د پیغمبر منل وکړي، د پیغمبر سره مینه وکړي، د پیغمبر خبره ومني او ښه دړه د اخلاص سټ نه ګاري په شوق سره یې ومني. نو الله پاک کوئی چې داسې دې وکړه الله پاک کوئی بس زما خبره ختمه شوه. من یطع الرسول فقد اطاع الله، چې زما د حبیب خبره دې ومنله بس زما دې ومنله، زما ځان له بله خبره نشته، زما خبره هم دکه ده کومه چې تا ته ده وکړه. نبی علیہ السلام سره محبت څه دی؟ د نبی علیہ السلام طریقې خپلول دي. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره محبت هغه طریقې سره کول کوم چې صحابه او مونږ ته ښودلی دی. مونږ ته حضرت ابوبکر صدیق ښودلی دی، مونږ ته حضرت عمر فاروق ښودلی دی، مونږ ته حضرت عثمان ابن عفان، حضرت علی مرتضی، حضرت سلمان، حضرت بلال، حضرت صہیب رومی. یار خلکو کې دوره مینه پاتې نه شو. بیګا یو ځای کې پروګرام هغې نه چې پاره شو بیان وشو خبرې ترې دعا وشوه او زه له جومات نه راوتم، خلک راسره ډېر ګڼ دي. انا یو ملګری راته وی یاره جی وایي دا وایي زمونږ دې جومات کې او داسې دې نورو کې مونږ وینو چې د جمعې پر ورځ باندې هلکان فرض موضوع کې دوه رکعته نه ورپسې بیا موز نه کوي، ورپسې بیا سنت نه کوي، باروزی ما دی کې د نبی اسلام محبت نشته، دی کې نبی اسلام مینه نشته. او چې د نبی علیہ السلام مینه پکې نه یاره چې تا سنت نه کړل الله ذوالجلال تور مخامخ شي موز دې کړی دی آو پیغمبر پرشتي وایي آو الله فرض کړی دی. نبی علیہ السلام ته وایي څه دې خیال دی؟ نبی علیہ السلام ورته وایي خدایه ستا خوښه ده که بخیه که نه بخی، ما سره څه تعلق ځکه نشته چې زما خبره خو نه ده منلې. الله پاک وایي چې ستا نه ده منلې، زما فرض ده منم نه، زما فرض به الله قبولي چې ته خوشاله یې، چې ته وایې چې ته ورته وایې چې آو خدای پاک دا د مومتی د وی بخا. نو محترم دا اوسنی الکان فرض وکي او سنت پریږدي، ته به څنګه ووایې چې د الله حبیبه زما دپاره سفارش وکړه؟ شفارس خو پرز د قیامت به شفیع المذنبین چا ته وایي؟ مذنبین جمع د مذنب ده او مذنب وایي ګناهګار ته. شفیع المذنبین شفارس کون کے دا گناہگارانو دا سوک تے، دا صرف او صرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے. نو چی تا غا خپا کڑے دنو سنگ بتالا سپارشو کی، چی تا غا خوشالا کڑے دنو سنگ بالا سپارشو کی، چی تا دا غا پا سننو عمل ندے کڑے، اگا تا درد مند کڑے دے. دو سنی امت نا خو نبی علیہ السلام پر روزہ مبارک دکی درد مند دے. تاسې کارونه مونږ لیږو، زمونږه د دې ټول امت دا عملونه د پیر پر ورځ باندې او د زیارت پر ورځ باندې نبی علیہ السلام تر وړاندې کولی شي. په هفته کې دوه ورځې داسې چې نبی علیہ السلام تر وړاندې کولی شي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ښودلی شي دا ستا امتي ده، دا کړي ده، دا کړي ده، دا کړي. نو چې په هغې عمل کې زما د هفتې عمل نبی علیہ السلام تر وړاندې شو، ما پکې په نبی علیہ السلام درود نه دی ویلی، درود بس ہوا ہے تا سنت نہ دی کڑی نو تب درود سے ہوا ہے. نو سنگ او بیازو ہم چاہے دا اللہ حبیب اللہ نبی اللہ پا دربار کے زمان پارا سپارش ہوکا سنگ با ہوا ہے. سپارش کو لکی گی چتا نخوا خوشا لئی کنا سپارش تا پارا خو بندہ پل بندہ گوری، یار دو سو نزدی بندہ گوری، چے خط تعلق دار ویاغ گوری. نو چے اگر تا خوشا لکڑی نی اگر خپا کڑی نا بستا پارا سنگ سپارش. محترمو تعلق جوړ کئ دا الله سره، دا الله دا ټولې خبرې مترړې پاتې دي. ګوره دا چې تاسو پس باندې دا چې پس باندې کزه موقت ای خدا چې مونږ پس کلکی ګو دا پزول دی، ته دنیا په یو شی باندې کلک نشي. ته دنیا بنگلا د نو پاتې، جائیداد د نو پاتې، بچی د نو پاتې. الله قرآن کې فرمای المال والبنون
زینت الحیات الدنیا، مال او زامن د دنیا پڑک پڑکتے، د دنیا پڑک پڑکتے چې پتا رااله خدای شته کده سره سمد ادو کی چې کم سړی صاحب وته شو کزامن دینو سبو کی کلونې دینو سبو کی کخزې دینو سبو کی اس سوق دې په خن راضی پخپل کا پرای بد یار الله تبا اکی واد اور مخامخ کیږي په دې سوره کې بته आवाज یې وګد وګد کیږي او یوازې به تا سره څه قسم مدد سوق نشي کوله، نه د سره په دغه وخت کوله شي، نه د سره په قبر کې کوله شي، او نه په مخشر کې کوله شي. یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابی و صاحبته و بنی، الله وی سړی به تیښته کوي، من ابی و امی و ابی و صاحب درور نه د پلار نه د مور نه د و بنی زامن نه وصای لکل امرئ منهم یوم اذن شأن یغنی، الله فرمای هر سړی با لکل امرئ ان ته هر سړی پار یوم اذن په دغه ورځ شأن یو حال به یغنی چې د بل نو بے پروايي خلق پختو کې تا خزه چې ته خیره کوي خدای دې په ځان اخته کا، تا غټه خیره ده چې سړی په ځان اخته شي د ده بیا نه بچو ته خیال یې، نه بیا کور ته خیال یې، نه مال ته خیال یې، نه بچو ته هیڅ شي ته خیال نه، په ځان اخته یې کنه. نو الله ذوال جلال فرمای په دغه غرض باندې به هر سړی په ځان اخته یې په ځان. لکل امرئ منهم یوم اذن شأن یغنیه، هر سړی به یو حال وي چې دی به بے پروایی د بل نه، ته به په ځان یې انتہائی سخت وختونه دي، او په هغې سخت وختونو کې بغیر د امام الانبیاء فخر رسول محمد رسول الله هیڅ څوک ته پخه نه راځي، هیڅ څوک ته پخه نه راځي. او چې هغه سره تعلق ساتلی دی، درود دې پہ لېږلی دی، مینه دې ورسره کړې ده، د هغه په سننو باندې عمل دې کړی دی، بس یاره کار به دې سم شي. زمونږ ستاسو به څه عمل وي، زمونږ د عمل کار روان دی، عمل اول شته نه، او چې وی کو نه هغه د ریا نه د خودنې نه بل ته د خودنې د دکلاوي نه ډک دی، هغه د قبلې دود نه دی. نو کار زمونږ روان دی، زمونږ کار بس په دې یو خبره که مونږ را ټینګ کړو چې مونږ نبی علیه الصلاۃ والسلام خوشحاله کړو، هغه زمونږ د پاره سپارش وکړو، نو انشاءالله چې کار به سم شي. او که هغه هم خفه کړو خپل عمل هم نی، نو په خپله سوچ وکړه زمونږ به څه حال جوړي. ژوند ښکلی تیر کوي، خیال وساتئ. هغه کار چې د الله پیغمبر پہ خپه کیږي، نو الله پہ خپه کیږي، د هغې نه ځان وساتئ. که حرام خوري ده، کری رست دی، که هغه مثال په طور دوکه ده، که دروغ دی، که کنزل دی، که بېحیایي ده، بېغیرتي ده، او که هغه رشوت دی، که سود دی، که څه دی چې د الله او د الله د پیغمبر خوښ نه یي. د الله او د الله د پیغمبر یو شی دی، یو شی دی، یو چې کوم شی د الله نه دی خوښ، د الله د پیغمبر نه دی خوښ. چې کوم شی د الله خوښ دی، د الله د پیغمبر خوښ دی. نو دغه ژوند لږې ورځې دي، یو څو ورځې پس به نه ته یې نه به زه یم دې ځای کې، که یي که دنیا باد یم، نور خلک به یو زیات نه زیات یو پیړۍ چې بلا وړي سل کاله وړي خدای شته. که په دې تمام لاهور کې نه، ضلع تحصیل لاهور ضلع صوبه نه، پښتونخوا او پاکستان نه قسم سره کوم خانس پانشم چې کسل کاله پس په تمام دنیا کې یو بنده ژوند دی کوي، نو نور خلک به دا مخلوق بنی، دا خلک بنی سل کاله پس به یو ماشوم نن د لسو کالو سل کاله پس به لس ته پاسه سل وي، نو چرته به وي؟ دا څوره لږه زندگی ده، دا څوره وخت دی، دا څوره وخت دی چې دا رانم دغسې لړ شي. ټول خلک د دنیا په سب خسته کولو، دنیا په آبادولو نښته دی، آخرت تیر دی، خدای سره مخامخ کېدل هیر دي. دا غم نشته چې زه به الله څه جواب ورکوم، څه خدا کار کوم، خو الله خو په دې خفه کې خو چې زه به خدای ته څه وایم. یروره کوي د غوبه نه خوشي شي، مالک نه خو نه خوشي کیږي. که چېرې دلته تا نه څوک تپوس نه کړي، دا مو وایه چې تپوس نه شي، ختمه شوه خبره. تپوس کولو یو عدالت شته، هغه ډېر لوی عدالت دی، او هغې کې الله ذوال جلال فرمایي خدای شته. فمن یعمل مثقال ذره، د سور میږي د سر برابر کړي، ښه کړي دي او که بد کړي دي، الله وایي روک نه دي، وی به ویني، و به ویني، پته به ته ولګي، روکیږي نه. تا نه بهیر الله سره مخفوظ پراته دي. الله تعالی وایي ستا په دې اوږه مې دوه کیمرامین کینولي دي، دوه کیمرامین کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون، ستا په دې اوږو مې دوه کاتبان، دوه منشیان، دوه کیمرامین لیګري کینولي دي، او هغه ستا هر یو خبر ریکارډ کوي،
هغه ستا انداز ریکارډ کوي، ته چې پیخي وکې نو ریکارډ کوي، ته چې سترګه وې داسې په بد نیت باندې چاته نو الله وایي ریکارډ کوي دلا، او چې رز د مخشر شون ته وو هم چې وګوره وته دا تا څه کړي دي، خدای شته که هغه پټ شي. ځکه الله قرآن کې فرمایي ولا یعتب بعضکم بعضا، یو بل پسې بد مه وایه ځکه چې دا لیکلي دي روک نه دي، یو بل پسې پیخي مه کوئ ځکه چې دا لیکلي دي روک نه دي، یو بل پسې خندا مه کوه دا لیکلي دي دا روک نه دي، دا الله سره ریکارډ دي. نو په دې خپلو خبرو باندې په دې خپلو کارونو بس باندې ولې کیږو محترم، والله دې مو تاسو عمل توفیق را نصیب کی، الله دې خپل خوب پیغمبر اتباع و محبت را نصیب کی، الله دې زموږ دا زندگی په عزت سره او په حیا کې الله په خیر او په خوشحالۍ سره اختتام ته ورسوي، د هغه کار کردار احوال او افعال نه دې الله موږ سازي چې الله او د الله حبیب پې خفه کیږي. دا سوره مخلوق چې دی جومات ته راغلی دی دا دور اندازه کې خلق، الله تعالی د ټولو په جولو کې خیر واچي، الله د ټولو مشکلات حل کړي. اما غوندې فقیر سره زه پکې داسې عباد خلکو ته وګورم، ډېر احسانات کوي، ډېر نیکای کوي، ډېر محبت انتہائی ډېر محبت کوي، ډېره مینه کوي. انو زه خو هر وخت دعا کوم اوس هم چې خدای پاکه چې څوک ما غوندې فقیر سره او یا څوک دې علماو سره محبت کوي د دې په بدل کې وته خپل محبت ور نصیب کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.